درمنو کتونکو تاسو ګورئ چې را دا یو مخامخ په ویډیو کې دا قاری سی افکاری او دی دلته کې دی خوراکي سامان د چکم دی ډیر په عجیب نظر باندې ګوري خدا سیدا چې دی ناس دلته کې دا د خیالي غاړه ده چې کوم په 400 ضلع کې یو غټ سین دی چې خنړی سین و دا وی چې هر کال چې کومه داخله کوړي دی دلته کې پټور باندې راغلو د اختر دوه مرز ده او د دو سره شپږ ماشومان چې کوم دی هغه دی سین ته ورکوس شو او دی سین چې کوم دی هغه یوړل کوم عمره ماشومان او دا قاری سی بوتناستي او دله اخلی پخلی چې کوم دی هغه هم لا کړی نو صرف تیاری کو د غلطه د پیاز ټماټر ار څه چې کوم دی دغه دی لوخه کې پراتی دا اوس تبخکاریم به هر حال خو هغه هغه ماشومان نو درې کسان چې کوم دی ریستری شوی دی او درې هغه لا اوس هم غیب دی قاری سی نه پوښتنه قاری سی السلام علیکم تاسو د کوم ځای مونږ د افغانستان یو افغانستان یې افغانستان کې د کوم ځای د شمالي بدخشان ها او دلته کې کوم ځای کې زده کړې کوې مونږ د سیدار مدرسې راغون شوی وو د درې د مدرسې نه سره د مدرسې راځي ها شو راغلو ها او سو کسان ویټول تقریبا ټول او دیش کسان وو دیش کسان وې نو دلته څه واقع شو دلته د سوي شو مونږ دلته را لدار سو دا شو نه خور کو مونږ د کته متنګ دا شو نه وکړو او بس الکان ته مونږ شي خیال کوي ځکه چې دا سن اعتبار نه لري ځکه چې ټول او شنه د سن شو ډوب نشي ته وګنيش په کسان لار ولته اول وبول کمو چې مخې لار بس ته وو دیر بس شپه غواړه غو پښو یا دا یو قاری سی بدلته مرستي وکړو درې کسان خو بشو اخو دي خو او درې بیا ته دوه شو بس ها چا وسونه وشي بس هغه کی او دا کوم چې ډوب شي وي اوس غیب دي هغه هم د افغانستان دي اوس موږ د کلو کلو ټول مو یوځي وکړو ها نه د افغانستان دي کدي دي افغانستان دي او تاسو دلته کې سو سو پیسې راغونډې کړې وس سم ځان سره وروړو بس د شا چې وس وغه زیاته راغونډې کړو خو هم هون ټوټل چې د هر یو کس نه 15 سم راغونډې کړو ها او دلته کوم تیاری کوو ها تیار مون کوو وخت لپاره شل کنه ها تاسو تیاری کو او غیل ته کی غوپه شو او غو بس غوپه شو مونږ ته مصروف وس غوپه شو بس مونږه پرې خو دلار بس لانی کی گیر شو ارس پات شو ها افغان خو ډیر زیات بس شته کنه ولې نه داس لس روپے ورې شری خپ کی خو انسان مرشي دا ټیک تا دا سامان دستا شو کنه تا دا دا ګورا دا کیلی دي دان سره ورو دی دی کدا سیوان پرت دی دا دا روجه دا خټکی دی دا ټول بوتل پرت دی دا دا پیاز टमाटर दूलर से कमी दल तक बस आगा खराब तो रहा शुआ अल खान से कमी और अलग से कमी दो पकी दा दरी मशुमान उसके इस्लाम वालेकुम सनम से दे نما محمد زبیر محمد زبیر سنگھ تا ولید لو سنگھ دا دی جے کم نے پدی دے پنے اوڑے دل دا کسانو پدی مہما دغه باندې پدی پنے اوڑے دل خوا گاڑے تا اوڑے دل نظر روانو ما دی تو وی چلے کدا کسان دا سوڑے لگا دما پزڑ نو چ دی اوڑے دل کنا لگا خوا اوڑے دل کدی خ پ جوش کے روانو او لمبو یا والا لامبو یا والا او خوا اوڑے تا ناس تو مو تا خیالو زدا کل تا ناس تو په کمر باندې نو دی مرګرو ته ما گیلو کړه چې تا مرګری موړې ته دغه شو دامه دا کې مو ته چې د سین چا پټې کا غشت دي لکه ما دې دې صرف دغه کول بچ کول چې ډوب نشي کنه پټې کا لکه څه مطلب دو لکه دا سی غم و تا کوم چې دا کسان ډوب نشي پېښوي کو ډوب شو نو بیا هم غم دي نو د مرګورو د ویره ته جره یو یو رزه ده خوشحالی ده ها مې سید چې خوشحالی ده ما وت بیا سونه وي ها لکه په دې باندې هم غم نوړو ده خدای اپ دي او کنه او تاسو خودی جګه واړل وی شو او خبره ده غره کنه بیا زه خپل تناسو ما کمر سره چې مې کدن کسانو چې کم مې زدا بس غب شپ لګي ها دروغه بکې لامبو بورزي چې بیا لاړه ملتا ها لګا چې راځي شو خوځو ده ها ها دا که ما هم غزه ته لاړه منل ته چې کم دی یو کس ګوبی دو ها هغه پسې واره لم ها هغه می تیرونی وو ها او دوم دوم روبوت می کو ها بڑے بڑے وو وا وا نو بیا چې کم دی نور پسې را لو شو ها چې نور را لو شو نو دا یو شاندې له لو په شاندې روانو لګ په پلین باندې ها وا بس درې متره لری کړلو درې لاړل لاړل نو بس نو خو ستاسو سونه وسو هغه مې زما چې سومره و زم پکې ډوبولم ها ها لکه دوه مزورې کو خبره دار چې بیا ما د دې د مرګرل تناسل د پخلی مخلی کولو دې ته ما وازو کو خدي بیا مې یقین نه راته دوه مډر واړو دوه مډر ما شومانو تمن رسی هغه چې کم نه لاړل ها دې لکه سال ته لامبلو سل دل ته لامبلو سا غلطه تلو ها اوس دا کم ځکه به اس ملو شي ستا په خیال باندې یره دا خو په څه پته نه لګي درې ورځې کې ملو شي یا بنو خار کې ملاوي یا به کم نه موټر وی سره ملاوي دا وې سپته نه لګي نه وبد شو خلکو د څه وې یا خلکو د زدا وې مچره په دې سندونه کې ملام به داسې وزاب دي ٹھیک شو قدرمنو کتونکو دغه وګورئ تاسو دا د خیالې دي او صرف
دا چې کم دی امنګ تاسو دی پاره خول چیرې کم د ګرمه موسم شروع کیږي تاسو کدی خوراځه کنه نو بالکل دی کړو لمبل ضرورت شخه وبدی نه پچا ستند ماتیږي نه پچا یخواله چته ملاوی خدغه انساني جوندونه چې کم دی هغه پکې دمنځ